السلام عليكم، أمير ديجيتال فخري زبرة باكستان. إذا الصوت بينا خبركم النهاردة صوتنا أطر صوتنا أو لازم على الأقل تسيني كتمشي ومودي سوراني أخبرة زيادة أبدي يقولون ما يدوى ورمشي ودي أو أخبرة ما زناك زيادة شكرا في تطراش دا زمان ويلاك ده أو دا ويلاك نمتي داغا ويلاك بيد هارون ده أو نن سيوان او ابريل 2024 کال له خدا وزم اپر سات باغړې شروع شو په غرونو باندې خخ کولی واوري پرتی دي او تاسو مراشي دي نه انجوي واري دا ویډیو مو ګوري او راشي دي اپر سات ته ډېر خپل زه ده تاسو به مې ځای کې مونږ مې ځان کړه ده دا زمګه دریای سات ده مشهور سیند ده هغه پر غرونو باندې دا واوري شو دي راشي د قبر پوری چې کالان ده دین شاد بیا گبرال دی زین تراش له ډیر خپل زندي چکر زندي سیاحت پر سي زندي راشي چا چکر ورته راولای ډیر.